बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम हर कले साइबर पश्तो द तरफना नन बमंग लेक्चर नंबर 3 दी की बमंग दा गुरु चे OSI सशेदे और हिस्ट्री ऑफ OSI मॉडल और दी सरा हाउ OSI मॉडल वर्क्स दा द्री वाना खबरें वो दी ननी लेक्चर के दा कवर के दो कोशिश को नो टोलना अवल कमंग राशो what is OSI open system interconnection دا موږ سره څه شی دی نیټورکینګ کې بنیادی یو کنسپټ دی هغه کې څه کېږي چې سمپل یو کمپیوټر نه بل کمپیوټر نه یا سینډر نه ریسیور ته ډیټا فایل انفارمیشن څنګه سینډ کېږي کوم سټیپ فالو کېږي نو اگر ټول طریقې کار ته موږ سوایو OSI open system interconnection نو د open system interconnection دا یو داسې موډل دی یا ریفرنس موډل دی یا کنسپچوال فریم ورک دی چې دا موږ ته ښیي چې نیټورکینګ سیسټم کې کار څنګه کیږي مطلب سینډینګ ریسیوینګ څنګه کیږي اور دا موډل موږ ته صرف ویژوال ډیزاین how each communication layer is built on top of the others मतलब دی की कोम layers दी دا یو بل سره څنګه کنیکټ دی یا یو بل سره څنګه کار کی بیا دی کی مونږ کیبلز یا نور چې څومره اپلیکیشنز دی یا ډیوایسز دی دا ټول مونږ دا ګورو مقصد د دې دا دی چې دا څومره هم ټیکنالوژي وینډرز دي مطلب چې څوک دا ټیکنالوژي ډیوایسز جوړي یا سافټویرز جوړي چې هغه یو داسې ماحول جوړ کی یا داسې ډیوایسز جوړ کی چې هغه کې هر یو کس یا هر یو ډیوایس اوپنلی یو بل سره انټراپریټ کیږي د دې مقصد لپاره موږ OSI استعمالو دا یو موږ سره پریکټیکل موډل نه دا جست ا ریفرنس موډل دی مطلب کوم ګورو چې نیټورکینګ کې ډیټا څنګه یو سینډر نه ریسیور ډیسټینیشن ته ځي نو دا کوم اپروچ چې موږ استعمالو کنسپچوال فریم ورک هغه ته موږ OSI ریفرنس موډل وایو هیستوري اف د OSI موډل نو هیستوري وسدا دی چې 1970 کې چې څومره ټیکنالوژي ریسرچ دی کوشش دا شروع کړو چې موږ داسې موډل جوړ کړو یا داسې ویژوال سټرکچر جوړ کړو چې هغه کې موږ دا وګورو چې دا ډیټا یو ځای نه بل ځای ته څنګه ځي چې خلک هغه فالو کړي نو بیا به دی کې دا کمیونیکیشن پرابلمز نه راځي خو د کار روان و اخره کې 1984 کې ISO چې کومه ده انټرنیشنل standard organization هغه د OSI reference model جوړ کړو چې هغه کې څه دي 7 step دي 7 layers دي چې هغه په ترو ډیټا سینډر نه ریسیور ته ځي نو دا چا جوړ کړي ISO international standard organization اور دا 1984 کې هغه جوړ کړي نو هیستوري صدا سي دي اخیری ټاپک کار څنګه کې how OSI model works نو لکه څنګه موږ دا خبر وکړه چې دی کې موږ سره layers دي نو یو layers نه کار سٹارټ شي هغه چې کله کار ختم کی اډیټا بل layer ته ورکی بیا غي نه پس بل layer ته ورکی هغه نه پس بیا بل layer ته نو دا 7 layers دي دا یو بل سره کنیکټډ دي او دی کې دا ډیټا داسې فلو کیږي سټپ بای سټپ یو layer نه بل layer ته بل layer ته لکه دا سینډر سایډ نه کوم شروع کو نو سینډر سایډ نه چې کوم پهله لیر دی کوم ځای کې پهله ډیټا باندې مونږ کار کوو ریسیور طرف ته نو هغه ته مونږ اپلیکیشن بیا اپلیکیشن نه پس پریزنټیشن ته راشي ډیټا دا دویم لیر دی بیا تھرډ لیر سیشن بیا ترانسپورت بیا نیټورک ډیټا او اخره کې بیا فزیکل لیر نو دا یو لیر به مونږ ډیسکس کوو او د دې به کار ګورو او په دې باندې کوم پروتوکول استعمالېږي دا به ټول ان شاء الله بیا نیکسټ لیکچر کې ډیسکس کوو صرف تاسو دومره یاد وساتئ چې سینډر سایډ نه دا یو اپروچ استعمالېږي اپلیکیشن پریزنټیشن
سیشن ट्रांसपोर्ट नेटवर्क ډیټا لینک او فزیکل د سره ریسیور سایډ باندې بیا د دې الټا مطلب ټول نه پهله ډیټا فزیکل لیر ته راشي هغه خپل کارو کې بیا ډیټا لینک لیر ته ورکي ډیټا لینک لیر چې کارو کې بیا نیټورک ट्रांसपोर्ट بیا سیشن لیر ته سیشن نه پس پریزنټیشن ته پریزنټیشن نه پس اخره کې اپلیکیشن لیر خپل کارو کې نو دا بیا موږ سره دا اپروچ استعمالېږي